شعرونه دي چې محروم چې د ساز د ژوندانه پیدا کول خالقه بیا د ولي پښتانه پیدا کول زمون په یو کېدو باندې د هیڅ چا سلا نه وه حالات و امکانات د بیلتانه پیدا کول زه د حالاتو بدماشي وجاړم او که نه خپله خاموشي وجاړم د غریبانو خودکشي وجاړم که د شتمنو عیاشي وجاړم دلته کې هر دویم سړی د جال دی زه کوم قاتل کوم یو وحشي وجاړم او زه یو په پټپات بل د ظالم په خپو کې د دې ښار کوم پالشي وجاړم یو په پټپات بل د ظالم په خپو کې د دې ښار کوم پالشي وجاړم عبید ملنګ د ړندو په ښار کې زه د احساس متلاشي وجاړم بې معنی او بې وجدانه زندګي ده دا زمونږ څه بې عنوانه زندګي ده زما واړه ارمانونه یې لا هوکړه د اوبو په شان روانه زندګي ده مودې وشوې په یو اوږد اضطراب کې لمرۍ ناویزانه زندګي ده زهر هم د اور په بیه میلاویږي په دې ښار کې څومره ګرانه زندګي ده وخت بدل دی محبت هم په پیسو دی سمه ډکه له تاوانه زندګي ده عبید جان هر قاتل خریدار دی دا زمونږ سارزانه زندګي ده شعرونه دي چې په علم او هنر کې چې ناکام پاتې کیږي په دې سیاله نړۍ کې هغه قام پاتې کیږي دا دور د پیسې دی په مطلب باندې نظر وي نو ځکه محبت له خپل مرام پاتې کیږي زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي نو سوم چې د ښکلو په محفل باندې ورځمه زړګی پکې زمانه سریام پاتې کیږي او چې چاله یې د سر په تاوان غږ راپورته کړی عبید په هغه خلکو کې ګمنام پاتې